د پوهنې وزارت سرپرست وایي چې په هیواد کې تر شپږم ټولګي پورته د نجونو ښوونځي د کلتوري محدودیتونو له امله تړلې پاتې دي او هله به پرانستل شي چې په دې برخه کې اسلامي امارت له خلکو سره یوې هوکړې ته ورسیږي. د پوهنې سرپرست وزیر هغه څرګندونې هم ردوي چې ګواکې تر شپږم ټولګي پورته د نجونو ښوونځیو په نصاب کې د بدلون له امله تر اوسه بند پاتې دي. د په خبره نصاب ستونزې لري خو د اوس لپاره یې د بدلون هیڅ کوم پلان نشته. خو د پوهنې وزارت مرستیال د یکشنبې په ورځ په کابل کې یوې ناستې ته ویلي چې تر شپږم ټولګي پورته د نجونو ښوونځي په نصاب کې د ستونزو له امله تړلې پاتې دي. خو له دې ټولو سره سره پخواني ولسمشر حامد کرزي هم ویلي چې د نجونو ښوونځي د پاکستان په امر تړل شوي دي. خو له دې ټولو مخکې د پاکستان د وخت لومړي وزیر عمران خان ویلي و چې په افغانستان کې فرهنګي محدودیتونه د دې لامل دي چې نجونې نه پرېښودل کیږي چې ښوونځیو ته لاړې شي. خو دا چې حقیقت څه دی او څه د دې لامل شوي دي چې نجونې له زده کړو بې برخې شوي دي، کلتوري محدودیتونه په نصاب کې ستونزې، او یا هم د پاکستان په امر د ښځینه زده کوونکو پر مخ د ښوونځیو دروازې تړلې دي. سلام وخت مو بخیر، زه بهلا سرات یم او تاسو له تلو نیوز نه د تودې خبرې خپرونې لیدونکي یاست. زموږ بحث همدې موضوع ته ځانګړی شوی. زموږ سره په دې بحث کې میلمانه دي د سیاسي چارو شنونکی امان الله هوتکی، د سیاسي چارو شنونکی محمد ناصر حقانی، او د ښځو د حقونو فعاله نظیفه جلالی. تاسو ته خلاص خوند په خیر راغلی. اول راځم هوتکی صاحب تاسو ته، آیا په رښتیا هم کلتوري محدودیتونه د دې لامل شوي دي چې نجونې له زده کړو بې برخې پاتې شي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه مې شیلې جنم ساده صاحب ته، اکانی صاحب محترم ته، جلالی صاحب ته، او ساس ټول کارمندان ته، ټول لیدونکو او لیدونکو ته وړاندې کوم. کلتوري محدودیتونه باور نه کوم. وزیر صاحب ویلي د مجبوریت بې ویلي، د مشکلاتو بې ویلي، او د بعضې نورو ستونزو له کبله بیا همدا خبره کړې ده، بیا بانه کړې. ولې؟ په دې چې کلتوري مسایل چې دي هغه زموږ په د افغانانو له د بعضې سیمو له لږ لږ تفاوت سره لري. صحیح اوس که په روزګان کې سړی داسې سیمې شته چې هلته سړی ورته وایي چې د نجونو مکاتب خلاص که شاید ژر یې نه ومني د سړي سره، تر څو پورې چې لابي ورته ونیسي، حساب ورته ونیسي. یا په هلمند کې هم داسې سیمې دي، باغلانو داسې سیمې دي، او یا په مثال په نورو اطرافو ولایتو کې داسې سیمې شته. مګر که په دې مشرقي ته ولاړ شي، دې لوی پکتیا ته ولاړ شي، او خپله کابل ته راشي، شمال ته ولاړ شي، او هرات ته ولاړ شي، هلته بیا دا خبرې نشته. ولې؟ په دې دغو د دې کلتور یا فرهنګ یا دا رسم و رواج چې دی تفاوت سره لري، فرق سره لري. نو دغه چې باندې په کابل کې زه فکر نه کوم چې همدغه شان دې قناعت بخش وي، یا موږ ته قناعت راکړي. ممکن مشکلات اوسېږي، یا هم مجبوریتونه. کوم مجبوریتونه، کوم مشکلات د دې لامل شوي چې یو کال کېږي د نجونو پر مخ د ښوونځي دروازې تړلې؟ زه سړی چې اوس ورته ګوري، دغه حرکتونه ورته ګوري، یو خو د سره څخه زموږ امید او تمه داسې وه امارت ته چې دوی به د تیر حکومت په نسبت او د تیرو حکومتونو په دا 15-20 کال د هغو د یتر مابین ډېر تفاوت موجود. تفاوت به دا وي چې دا ملایان دي، دا علما دي، دا به هر شی ښېګڼې خواته بوزي. د اسلام په چوکاټ کې به ژر ژر لارې ورته خلاصې کړي. هر څوک به تعلیم ته ولاړې شي، څوک به کار ته ولاړې شي، ښځې نران به پر کار شي، هم ښه مسلکي خلک به راشي. ولې؟ په دې چې دا ګرده په تعلیم په ارزښت پوهېږي، بلکې تعلیم په ارزښت باندې پوهېږي، ملایان خلک دي، ښه خلک دي. نو دا موږ تمه داسې وه. دا چې بیا اوس راغله دې خبرو ته ودرېدله چې یوه کلتوري ستونزه ده. ما پر دغه میزو د خلکو د خبرې ویلې چې ویلي چې په نصاب کې ستونزه ده، بل ویلي دي چې یا د شیخ صاحب امر ته منتظر یو، او خپله وزارت هم دا خبره کړې چې تخنیکي مشکلات خلاص دي. وزیر د وزارت مایره پویان دا خبره کړې چې تخنیکي مشکلات خلاص دي. یوازې مشکلات چې دي دغه یوازې امر چې دي د شیخ صاحب امر ته منتظر یو. نن بیا وایي چې فرهنګي مشکل دي، سبا وایي داسې مشکل دي. زه فکر نه کوم چې دغه دې موږ ته د قناعت وي، د قناعت وړ وي، او یا دې موږ په دې باندې قناعت سره وکولي. په دې اوس دا ټولنه ډېره اګا ده. په هر شي باندې هم بانه نشي کېدلی چې دا ټولنه دونې ده چې ګرده ګنګه ټولنه ده. په بیخي په هېڅ نه پوهېږي. کوتوه په عمارت کې هم خلک ستا په پوهېږي، به غیر عمارت هم خلک ستا په پوهېږي، ټول خلک په پوهېږي. کښې خواته مو بیا هم په پوهېږو، کوم بندې خواته بیا هم په پوهېږو، کوم ناچله خواته بیا هم په پوهېږو، کوم چلېدلې خواته بیا هم په پوهېږو. رابه سو چې تا ول مشکلات، زه فکر کوم چې بعضې خلک په عمارت کې
داس خلک ستا چې هغه همدغه سن یو په شکل اشکال په شاخ په توګه وایي دی یا سیاسي ګټه د جس خاخلی یا نور دغه سن یو باندې وایي دی چې دروازو د تړلو خدای دې خیر دې کې بل څوک څومره کسان به وي د ګوتو پښمار دې کړی دی بل او ډیر نه بولم ولې فدی ډیر خلک د امارات مشران د خلی مجرو دی دي چې هغه په دې باندې موافق دي چې تعلیم ته باید لار خلاص شي انجینی مکاتب باید خلاص شي د شریعت په چوکاټ کې زه به فکر سره فکر وکړم چې په صدې ته بشه درانه شي کرا زم یو پساد وي یا به دوه پساد راځي په دې مثال د سی وي ول خپل په دې کې دغه انا ساکانی په دې باندې موافق کوم دا خبره کړې ده مشته د مولوی یعقوب صاحب د خلیه ویدلې دي دغه مخول خلک دي او د استانګزیت عبد الخلیه څخه ماری ویدلې دي وزارت خارجه د خلیه ماری ویدلې دي یعنی د نور مختلفو خلکو د خلیه څخه مشران د خلیه څخه دا خبره ویدلې دي چې هغه ویلې دي چې موږ د انجینر د مکاتب د لپاره او د تعلیم د لپاره زمينه مساعده او موږ کوشش کوو د یې شان د لپاره دا به اوس خپل فرهنګي ورته مخکو بل خپل نصاب ته مخکو بل خپل دا ورته مخکو دا زموږ ملت دی بالکل دا زموږ ملت دی راځي ولې سزا ورکو ولې خپل زور د خپل ملت ورشي ولې کوم دا ورته کیږي راځي خپل زور سلامات صبر ته تاسو را ګرځم قانون صاحب تاسو فکر کوي د پوهنې سرپرست وزیر وایي چې په اطرافي سیمو کې کلتوري محدودیتونه د نجونو د زده کړو په وړاندې لوی خنډ دی د سرګندون نو ورځ مخکې د مرستيال وزیر ویلی وو چې په نصاب کې ستونزې د عمل شوې دي چې یو کال کېږي د نجونو پر مخ د خوندزو دروازې تر اوسه پورې تړلې پاتې دي لږه مخکې به ول کېدل چې شرایط او کار باندې کار کوي چې هغه چا کار جوړ شي بیا به نجونې اجازه پیدا کوي تر څو زده کړې وکړي بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله ما بعد تر ټولو وړاندې ساده صاحب تاسو محترم هوتکی صاحب او ټولو محترم ولیدونکو ته خپل سلامونه او احترامات وړاندې کوم وړاندې کوم ورسته تقریبا یو موضوع چې په افغانستان کې تر د امارات پر اتلو سره ډیره جنجالي پاتې ده او تر اوسه پورې لا ینحل ده چې هغه هم د خلکو او دولت ترمنځ او هم د علماو ترمنځ او هم تقریبا یو قسم د شک په نظر باندې بعضې خلک ورته ګوري چې په آینده کې به هم د خلاص شي او که به خلاص نه شي خو راځو اول دې ته چې څوک دي چې پر مثال د مکتب د دروازو ترشا د بندیدو ترشا لاس لري یو موضوع دا ډیره مهمه ده او بل موضوع دا مهمه ده چې هغه کوم علما دي چې پر مثال دا نظریه او فکر لري یا دغه علمي یو دلیل وړاندې کوي چې پر مثال د ښځو وتل په کوم ډول باندې خو هغه هم تقریبا تر یو حده پورې بیرته په مقابل کې د پوهنتون په توسط باندې جواب شوی ده چون هغه هم ښځې دي هغه هم تقریبا جنکیانې دي پر مثال مکاتبو ته ځي دواړه یو جنس دی تقریبا اول براشو دی ته وګورو چې که چیرته بعضې خلک دغه دلیل وړاندې کوي چې په نصاب کې مشکل دی خو دا دلیل زما لپاره د قناعت وړ نه دی نو د ملت لپاره به څنګه د قناعت وړ وي چې دی زه عالم په حیث باندې زه وایم چې که چیرته په نصاب کې بالخصوص مشکل وي او نصاب کې پر مثال کوم غیر شرعي شان وي تقریبا په یو کال کې نه حد اقل هغه یعنی که درته وایم چې په ټول افغانستان کې په دریو ورځو کې دا کار شونی دی چې وی کوي پر مثال هیڅ نه د چاپ په توسط باندې یعنی د چاپ په توسط باندې هم نه هغه مضامین چې پر مثال خلل لري مشکل لري کولی شي عنوان بس یعنی وی بس دی معلم په توسط باندې پر مثال یو کراکولم مکتبونو ته ولیږي یا خپل ریاست ولایتي ریاستونه ولیږي چې دغه درسونه په مدارسو کې هم درس یو شی شته دی زه تاسو یو مثال درکوم سادات صاحب پاکستان کې تقریبا کله چې موږ لوی دوره کوله کتاب المغازی په نوم باندې بخاری شریف با تقریبا دویم جلد کې دغه کتاب المغازی چې دی تقریبا ډیر وخت راځي بند وو د پاکستان حکومت له خانه بند شوی دی په خاطر چې پیږي کې ټول مسائل د جهاد دي او په حقانیه کې بند وو چون حقانیه یا کوړي خټک کې چې کومه مدرسه ده زمونږ جامعه دارالعلوم حقانیه پیږي کې بند وو خو په لومړي کال باندې تقریبا په ډیرو سختۍ سره مولانا سمیع الحق د دې هغه په غاړه باندې وخت سره چې زه دا خلاصوم که چیرته داسې مشکل ورکی وي هغه به زه حل کړم هغه د ماته دولت وایي چې زه ونه وایم کوم عنوان کوم باب کوم کې پر مثال یو څه شی هغه ماته وایي چې زه نه وایم بیا حد اقل دا یو هم موضوع ده چې تقریبا د استادانو په توسط باندې یا د ولایتي ریاستونو د معارف په توسط باندې کولی شي او بعضې که داسې وایي چې کلتوري محدودیتونه دي نو حد اقل زه داسې وایم د یو فرد په حیث باندې وایم د یو مسلمان او یا د یو عالم په حیث باندې وایم په دې باندې پوهیږم چې د امارت هیڅ مشر د علم مخالفت نه لري خو
په ابعادو کې شاید مخالفت په دې ډول باندې ولري چې خزه په کوم ډول باندې یا جلی په کوم ډول باندې مکتوب وکړي. بالکل قانون سیمن جونې موږ تاسو لیدې په کابل کې چې څه ډول ښوونځي ته تلې د اوسې مینو چې څه ډول حجاب کوي او څه ډول ښوونځي ته ځي. پخوانی ولسمشر حامد کرزي ویلي چې د پاکستان په اشاره اسلامي امارت د ښوونځیو دروازې تړلې دي. د یو کال په موده کې د ښوونځیو دروازې تړلې دي. باورمن یاست چې همدغه واقعیت دی؟ زه به د کرزي خبره په صورت کول کې رد کړم. زه به یو بل څه ووایم، د یو فرد په حیث باندې وایم، شخصي نظر په حیث باندې، نه د کوم چا د کوم پر مثال د امارت یا د حکومت په نمایندګۍ باندې. لطفا امارت دی له دې موضوع نه سیاسي استفاده نه کوي. د پیسو بلاک کیدل یا د پیسو خوشې کیدل له نورو لارو هم کېږي او په رسمیت پیژندلو موضوع دی هم په دې پورې نه تړي، نه د جهان ته دا وړاندې کوي. تقریبا مخکې وختو کې هم یو ځای کې سره ناست و، کرزی صاحب چې هر څه وایي، کرزی صاحب به د خپلې خبرې جوابګو اوسېږي. خو څونه چې زه معلومات لرم او علمیت لرم په دې خبره باندې، نور تقریبا وخت دی چې د اسلامي امارت مشران د ملت دغه جواب ته دغه سوال ته جواب ورکړي او یو قناعت بخشه دلیل ورته ووایي. او زه بالخصوص ټول ملت ترېنه غوښتنه لري چې نور علم دی د یو شي په معامله کې نه قید کوي، یو بل شی نه قید کوي. سیاسي معامله ده، سیاسي معامله دی ورباندې نه کوي هیڅکله. کچیرته اقتصاد قوي کېدل غواړي، یعنی د پیسو بلاکېدلو یعنی د خلاصېدلو موضوع وي، هغه هم د نورو لارو کېدلی شي. او کچیرته د رسمیت پیژندلو موضوع هم وي، هغه هم د نورو لارو کېدلی شي. او کچیرته پر مثال رزم یو بلې خبره ده چې لکه قاضي القضات تقریبا چې حقاني صاحب، شیخ حقاني صاحب چې کوم کتاب لیکلی دی الاماره الاسلاميه و نظامها، نو په دې کې هم تقریبا دغه موضوع څېړلې ده چې د ښځې وتل په کوم ډول دي، چې هغه هم یو اختلافي ډېره اختلافي موضوع ده. صحیح ده، پر مثال چې دوی دلایل به قوي وي، خو متأخرینو او یا متقدمینو تقریبا علما او ټولو ورته نظر په بنا د ضرورت باندې د حلت حکم یې ورکړی دی، جواز د علم ورکړی دی چې ښځه کولی شي ډاکټره شي، ښځه کولی شي قاضي شي، ښځه کولی شي معلمه شي او همچنان په نورو عرصو کې ورنه استفاده وشي، چون بغیر له ښځې نه ټولنه ناقصه ده. خو دا چې پر مثال کچیرته په کلتور کې پر مثال محدودیتونه دوی چې کلتوري محدودیتونه وي، کچیرته لباس خراب وي، زما غوښتنه دا ده چې د اوس دوی کوم پوهنتونونه خوشې کړي، زه په دې هم نه یم راضي، بلکې لباس یې باید لږ نور هم سم کړي تر څو مکمل ډول اسلامي شریعت یا هغه اسلامي حجاب ته واوړي. دا تقریبا یعنی کچیرته پوهنتونونو ته اجازه ورکول کېږي، تر هغې حق اولویت باید ټیټو ته ورکړل شي، چون هغه زموږ نوی نسل دی، د نوي نسل روزل زموږ وجیبه ده. او د نوي نسل روزل چې دی هغه په موږ باندې تقریبا یعنی که ته وایم ډېر مهم دی تر څو نوی نسل. ډېره زیاته مننه کوم، سلامت اوسې. آغلې جلالي د میلمنو خبرې مو واورېدې. مخکې په خپرونې په شروع کې هم ما درېو موضوعاتو ته اشاره وکړه چې د هغې ورځې نه چې د نجونو ښوونځي تړل شوي دي تر نن پورې د خلکو په ژبه باندې دي. څوک وایي چې نصاب کې مشکل دی، د پوهنې وزارت مرستیال وزیر وایي چې نصاب کې مشکل دی، د پوهنې وزیر وایي چې نه، کلتوري محدودیتونه د دې لامل شوي دي چې نجونې اجازه پیدا نه کړي تر څو ښوونځیو ته ولاړ شي. له هغې مخکې نور موضوعات ته هم اشاره کېدله. پخوانی ولسمشر بیا وایي چې پاکستان په امر باندې په افغانستان کې د نجونو ښوونځي تړلې پاتې دي. ډیری نور بیا فکر کوي چې د سیاسي معاملو ښکار شوي دي تر څو چې نړیوال شته سرپرست حکومت په رسمیت ونه پیژني، د افغان نجونو پر مخ به د ښوونځیو دروازې تړلې دي. کوم یو یې حقیقت او واقعیت بولئ؟ ډیره زیاته مننه سادات صاحب محترم، سلامونه او نیکې هیلي مولوي صاحب ته، جناب هوتکی صاحب ته او د تلو نیوز تلویزیون ټولو لیدونکو ته. سادات صاحب، کرزي صاحب خو اوس دا خبره وکړله، ما هغه ورځ باندې چې د مکاتبو دروازې وتړل شولې او زه ستاسو سره په یو بحث کې میلمنه شولم، ما همغه وخت ویلی وو چې دا د پاکستان کار دی او په دې کې سیاسي معاملې کېږي. پیادي ستاسو به پیادي بالکل زه اوس هم په همدې نظر باندې یم. زه دلایل تاسو ته وایم. اول، که چېرته په نصاب کې مشکل وای، ګوري دا د اسلامي امارت خپله ضعف نه ښکاره کوي چې په یو کال کې دوی یو داسې کریکولم مکاتبو ته نه دي لیږلي چې دا مشکل حل کړي. اول خو په نصابو کې مشکل نه و، خو که چېرته د دوی له نظره کوم مشکل وای، جناب مولوي صاحب یو ډیر منطقي دلیل دلته وویل. کولی شوی چې انوانوار فصلوار هغه موضوع ځینې جلا کړي وای، خو د خلکو د ژوند سره، د خلکو د احساساتو سره یې لوبې نه وای کړي، د آیندې سره یې لوبې نه وای کړي. یو موضوع. دوهم موضوع کلتوري موضوع ته مونږ تاسې راځو. ګوري په اول سر کې تاسو ته معلوم دي، پښتانه زمونږ تاجکان زمونږ ازبکان زمونږ د افغانستان ټول اقوام
ټول هغه خلک دي چې په دوی کې بې حجابي نشته دی. سیده په کابل کې کیدی شي فرض مثال 1% انجونی کې کړي هم وی، هغه ما مخکې ویلی دي چې د افغانستان د 4 میلیون نفوذ د احساساتو سره د 4 نفر په سر باندې معامله کول دا اصلا عقل او منطق نه مني. مون کلتوري مشکل نه درلودل، زمون فرهنګ مشکل نه لري، مخکې هم زمون انجونی تور کالی اغوستل، سپین پوړنې پر سر کولی، دا کوم حجاب چې دا اوس ما تړلی ام دومره یې مخ ښکاره کیدل، ام دومره یې لاسونه ښکاره کیدل. حتی په مکاتب کې ځینې وخت زما یادیږي چې د انجونو پتلونونه ډیر بیادبي دي، مافي پتلونونه چې کیدل د پایڅې چې دا غټې دي که تنګې دي، دغه لا ورته ویل کیدلی چې دا کالي مو باید سایز یې څومره یې. دا زه بخنه غواړم لیکن حقیقت دا په دغه باس کې شاید بی حیايي، لیکن دا حقیقت دا باید وویل شي چې دا زمونږ خلک ور باندې پوشي او دغه غیر منطقي دلایل او فریب څوک ونه خوري. مونږ کلتوري او فرهنګي ستونزه په هیڅ شکل سره نه درلودل. بیا که چیرته وای په یو هفته کې دا مشکل حلیدل، ولې د افغانستان خلک تاسو ته معلوم ده، ماتم را معلوم ده، د انجینیر خبرې ته دومره ارزښت نه ورکوي، د ډاکټر خبرې ته دومره ارزښت نه ورکوي، لیکن د عالمانو خبرې ته ارزښت ورکوي. زه هم داسې یم، د عالمانو خبرې ته مونږ او تاسې ارزښت ورکوو. که چیرته دغه امر بالمعروف او نهي د منکر د دې په ځای چې بې ځای فرمانونه صادر کړي، په یو غږ باندې ویلي وای چې دغه ستاسو د مکتب حجاب دی، بس قطعی شو همدغه حجاب باندې که چیرته تاسو مکتب ته ځئ ښه خبره کنی هیڅ. تاسو بیا لیدلی وای چې زمونږ انجونې څنګه دا چې هر قسم حجاب زمونږ خپله انجونې ویل چې مونږ یې منو. دا یې دوهمه خبره. درېیم موضوع ته راځو، د سیاسي معاملو په خاطر باندې، د پاکستان په خاطر باندې ما مخکې هم ویل، اوس بیا وایم، عمران خان په کوم دلیل باندې، په کوم حق باندې دی راپورته شي د انجونو په فرهنګ باندې په افغانستان کې وغږیږي؟ ولې وغږیږي که دلته واقعا د پاکستان لاس نه دی؟ څه کاره ده؟ دوی خپله پوهیږي چې د افغانستان خلک د دوی څخه نور نفرت لري، حتی د یو انسان منحیث باندې نور د دوی احترام څوک نه کوي. د پاکستانی مولویانو یا عالمانو راتلل افغانستان ته او د اسلامي امارت څخه یې غوښتنه، مونږ وویل مونږ د افغانستان عالمان منو، د خپل اسلامي امارت عالمان منو، زمونږ د افغانستان میرمنې په هر څه باندې پوهیږي، خپل په دین باندې پوهیږي، د قرآن عظیم شان په ترجمه باندې پوهیږي، په دې باندې هر څه مونږ خپله پوهیږو، هغوی څه کاره دي چې په مونږ باندې خبره کوي؟ دا یې څلورمه مسله. بل موضوع ګوري، جوابګوی د اسلامي امارت د رهبرانو څخه ولې څوک نه راځي؟ یو ورځ د معارف وزیر راځي وایي په ما پورې اړه نه لري، د ورشئ د رهبرانو څخه هغوی تصمیم نیسي، مونږ تصمیم نه نیسو. د معارف ویان یو خبره نشي کولی، یو دلیل نشي ویلی. یو ورځ یو رهبر یو ویان دی یو خبره کوي، معاون یې بله خبره کوي، وزیر بله خبره کوي. اغلی جلالي، د نجونو پر مخ دروازې تړلې دي، نجونې د درس څخه محرومې دي، دوی اجازه نه لري زده کړې وکړي. یو کال پې تیر شو، یوه ورځ جبران ډېر مشکل دی، د یو کال جبران به څومره مشکل وي؟ وخت کوشي کېږي اما ځواب څوک نه ورکوي. دقیقا زم هم همدا وایم، که چیرته اسلامي امارت ومی ویل، که چیرته زه غلطه یم، دا دی تاسو یې صحیح یو هغه رهبرانو څخه چې همغه کمیټه جوړه شوې ده، هغوی دې راشي یو منطقي دلیل دی ووایي دغه د فرهنګ موضوع ډیر بې معنا موضوع ده. وروره ته خپله هم پوهیږي چې نن ته په هغه هیواد کې حاکمیت لرې، د هغه هیواد په خلکو کې ته نفوذ لرې. که چیرته ته دا خبره اعلان کړې چې انجونې په دغه حجاب کې مکتب ته لاړ شي، انجونې په همغه حجاب کې ځي، بیا مکاتب جلا دي، هر څه جلا ده. په نصاب کې مولوي صاحب ډیر ښه منطقي دلیل یې وویل، زما خوښ شو. مننه کوم اغلی جلالي، بیرته راګرځم تاسو ته د دغه موضوع په اړه بیا هم ستاسو نظر اخلم. اوتکي صاحب، د پاکستان د پخواني لومړي وزیر چې په هغې وخت کې د پاکستان لومړی وزیر و، د هغې خبره نن د اسلامي امارت د کابینې یو وزیر کوي. په هغې وخت کې د عمران خان په وړاندې ټول افغانانو غږ پورته کړو چې مونږ کلتوري محدودیتونه نه لرو، مونږ تعلیم په نر او ښځه فرض دی او هیڅ مشکل دی په برخه کې مونږ نه لرو. اما نن یې کله چې د پوهنې د وزیر له خولې اوري، څه احساس کوي؟ ولا چې به رښتیا درته ووایم، ویې درته ولم، د یو افغان په صفت باندې، د یو مسلمان په صفت باندې، ولا ویې درته ولم چې خبر چې وزیر صاحب وکړلې. دغه چې ته وایې چې کلتوري مشکل لري، کلتوري مشکل یې ورحل، ته خو برلاسه یې، ته هم حاکم یې هم عالم یې، ورحل یې که
مولوی صاحب خبری وکړلې صدا پرې خدای دې وزونه درک خدای دې خیر درک که به موږ دغه امارت مخالفین خدای دې موږ سره بس خاص وکړي که به موږ دغه شوکیان چې په دې وطن کې راج مارا جوړ شي جګړه جوړ شي بل مشکل راشي خدای دې موږ سره بس خاص وکړي مګر وو هغه شی چې تاسو موږ حکومت یې موږ د یو ملت په توګه ستاسو غوښتنې لرو چې موږ حق دې هغه خو نه راکنو کلتوري مشکل دې هم راحله کړه که فرهنګي مشکل دې هم راحله کړه وام خو ته عالم یې تیره حل کړه ته ولې ما بل ته درې بل خبره به راسته عمران خان خبره لس میاشتې مخکې عمران خان چې کومه خبره کړې ده نن یې زما وزیر کوي د عمران خان خبره تا ولې ور تایید کړل چې ولې ور تایید یې د عمران خان خبره عمران خان هغه څوک دی چې امې ته زوروله دغه هلکې رسولی امې زه رسولی یم امې ملت رسولی دی امې ټوله دنیا دغه پاکستان رسولی موږ زه د پاکستان چې ماته نعوذ بالله منها په دې دم خدای نه خرابوي چې کلمه راته وایي ما به د ده په کلمه باندې عقیده نهسته هغو د هغو داسې ملایان دي طالبان د هغو دا ټي ټي پي د یا احمد یا محمود دی دا خلک درېږي د دې دپاره چې یو اسلامي نظام شرعي نظام په پاکستان کې راولي مقابله یې کوي او د هغو قانون انګریز دی ملای راځي په شپا باندې شپا غواړي د انګریزي قانون شپا غواړي د انګریز قانون شپا غواړي د غیر اسلامي قانون شپا غواړي د اسلام په مقابل کې د چا څخه غواړي د اسلام څخه غواړي د مسلمان څخه غواړي د قران شریف پرې دي دا شان خو موږ پوهیږو د دې وطن خلک دا شان کې نه کې امارات کې خپل نه کې فکر وکړي د دې وطن خلک زموږ ملایان یاس لکه مخکې جلالي خور ول په خدای ملایان وسې په خبر مو کې دا د سې پرشتین ولی ما کې دا د امنیت کې راوسې نوش جان په ټول افغانستان کې وکومنده چلیږي خیر وسی د فساد مخه نیول د قدرت جزری دي ختم کړل ټول مشکلات یې ور کړل صحیح باز مشکلات ولریب شي کې مرګنډیا یا څه کارونه دي مو کړل پر مخته دی وکی دا ټول شان جرا په مخه کړل مګر دلته د شپږه ما څخه تر دولسمه شوونځي ته اړیانه د عمران خان خبره لاس مې شکړې ده نن زما وزیر کی ما وزیر صاحب کې مکو دا یو بل سړی وکی دا یو کښنۍ وکی دا یو عام سړی وکی دا ما ورو سړی وکی چې غیر رسمي سړی کې څنګه کې د خدای روی ته وګوره و ما غاغه څوک ته کېمه تز ټکولې مې زه ټکولې د افغانستان خبره ام شرخی نیسیه دا خواسه خطوندې رغ وزیره خواسم پر خوست باندې بمبار کی دا خواسه څه چمونه کی وسم دې شیطان ته ناس نه دی ابل ورځ په کندهار کې بیا خلک نیولې دي چې دا غزه سلای ورکو کیږي په پاکستان کې خلک ناس دي و ماغه په دې شانوخته دي ته به ته د عمران خان پر خبره باندې ټاپه وې نو دا کزه حساب هم بیا ځان دی ګټ خدای دی وطن سره دی خو هغه معلومات لري هغه خو موږ معلومات هم زیات دي نو که بیا ځای ګټ وای نو خدای دی دا واضح خبره شو خبره معلومه چې عمران خان لاس مشه مخه کړی زما وزیر صاحب نن کی وان زما وزیر صاحب تر ولار څه په هنګي مشکل لري حالک که کلتوري مشکل لري حالک که د نصاب مشکل لري سره حالک زما مشکل را حل که ته د دې لپاره نه زما مشکل که ته ول ماته ستونزه دی زیات مننه کوم ته کسب کړ دی ودان خیر سیاقانی صاحب لکه څنګه چې ته کسب مشاره درلود تاسو مخکې ویل چې د کلی صاحب خپل شخصي نظر دی اما کله چې د پوهنې سرپرست وزیر د پاکستان د لومړي وزیر خبر لاس مشت ورسته هم هغه خبره کټ مټ کوي د کرزي صاحب دا خبره تر کومه ځای پورې حقیقت او واقعیت بری اول خبره شو صدات صاحب دی ته چې د کرزي موضوع به یو طرف ته فریدو کرزي مطرح کول په اوس شرایطو کې دومره اهمیت هم نه لري او ضرورت هم نشته چې د افغانانو د زړه خبر کوي د افغانانو حق غواړي کرزي طالبانو یا امارات به د خلکو د علم کړی خو کرزي انسانان وژلي د انسان ژوند تر دنیا مافیهانه اهمیت لرونکی دی د کرزي په تیره څوارلس کنه دوره کې حد اقل درې نیم لکه یا څلور لکه کسان وژل شوي کرزي په جنګ کې حلوا نه ویشل کې یقاني صاحب دواړو خواو ته بې ګناه او بې اتفاق خلک وژل شوي خبره مې څه ده د کرزي همدغه یو جنایت او خیانت بس دی چې په 2011 کال کې په قطر دفتر کې بیرق پورته شو د یو بیرق په ټیټولو سره درې کاله ده تقریبا فریکون اعلان کړ اما په افغانستان کې درې رنگ بیرق ګوره ځوانانو درې رنگ بیرق په غو اچولو اسلامي امارات چپلا کې وخت په خوله کې ورکړي ټلیفون یې راکو په وخت په خوله کې ورکو د یو ځوان هیلې او امیدونه ټول ورجول کنه کسر پرتله کو تیر بدبختۍ دا هدف څه دی دلته هدف دا دی چې یو د انسان ژوند دی یو د انسان کمال دی چې انسان نه کمال بده سنه علم یو کمال دی بالکل رزو دی ته چې د وزیر صاحب خبره ته اوله خدا چې تقریبا یعنی زه په دې باندې مطمئن یم څونه چې زه وزیر صاحب پیژنم زما استاد تیر شوی شیخ صاحب زما استاد تیر شوی شیخ صاحب د تحصیلات عالی یعنی شیخ صاحب حقانی زما هم استاد تیر شوی دی سیاست او اداره الشرعیه فی الاسلام
جامعه حقانيه کې تقریبا ورپسې د معرف وزیر د تحصیلاتو وزیر دغسې نور وزیران تقریبا اکثر زما استادان تیر شوي دي. ټولو ته احترام لرم او په دې باندې شخص د دوی هغه شخصي هغه پیژنم تقریبا شخصي ډول باندې معلومات لرم چې دوی د علم مخالف نه دي. خدای چې څنګه دوی په تیرې یو دولس میاشتې یا یولس نیمې میاشتو کې یو ثابت مستدل یا مدلل جواب ملت ته نشي وړاندې کولی، ماته دغه ځای د افسوس وړ دی. ولې دغه څه مجبوریت دی؟ مشکل څه دی؟ بعضو خلکو چې ماته کوم تقریبا یعنې زما سره رابطې کړې دي خصوصي مکاتبو یا بالخصوص د خصوصي اتحادي مکاتبو د اتحادیې تقریبا یو رئیس هغه چې کله ورغلی وزیر صاحب ته، وزیر صاحب ورته ویلي چې بس هیڅ مشکل نشته تاسو خلاص کړئ، خو نور جواب هم زه نه وایم. هغې ماته وویل چې زه د سرې کوچې نه ډارېږم چې زه یو پر مثال داسې کس یم چې یعنې په علمي لحاظ د عزت او د ابرو څښتن یم، د دې نه ویرېږم چې که زه مکتب خلاص کړم سبا ماته یو عادي طالب راځي او رینجر یې بډۍ ته مې اچوي، نو بیا به په ما کې څه پاتې شي؟ زما عزت پسې وي، زه بیا مکتب څه کوم؟ زما به هغه خدمت بیا دا د مکتب وال کس وي چې مکتب مسؤول و. حقاني صاحب بېرته زر تاسو سره ګرځم د لنډې وقفې وروسته. قدرمن لیدونکو لنډه دمه لرو. بیا هم خره خلاص مهرباني خپل صاحب خبرم بشپړې نو په دې لحاظ باندې دغه یو خبر چې دغه ته باید هم د دین نه ډاریږي چې په میلیونونو هغو خلکو حق کې تر پښو لاندې کړی چې قران اجازه ورکړي، اسلام اجازه ورکړي او دوی مسلم حق نه دوی څخه اخیستای دي. سادات صاحب کشرې مسالې ته راشو، شرعي مسالې کې بیا ما وخت هم تاسو ته خبر یاد کړل چې شاید مسأله مختلفې وي بین العلماء، خو نظر دی علماء او د متأخرینو دی وخت په بنیاد باندې اجازت یا حلت دی اجازت ورته ورکړی دی. لکه ما چې مثال درکل چې قاضی القضات دی کتاب مثال مې درکړ، هغه موضوع بیا ډیره غټه موضوع ده چې پیغي کې تقریبا هغه علما چې هغه مخالف نظر لري دیغه دلیل قوي ده پغه چا باندې چې هغه د حلت اجازه ورکړي، چون اغل ته نس قاطی دی او په دې ځای کې چې دی بیا د اجماع په توسط باندې هغه یو مشکل دا دی چې هر څوک په خپله ګټه تفسیر هم کوي کنه. قانی صاحب نه خیر ګوره کله چې اصلا که ووایو یوه موضوع تقریبا داسې نه هدف مې څه نه ده چې بل څه برداشت ونخستل شي. په قرآن کریم کې واضح قاطی دلیل دی یا د الله رب العزت کلام دی چې ښځه باید په کور کې کینی او د جاهلیت پر رقم تل کور ونه وزي، خو د ضرورت په بنیاد باندې دغه علماء او د ضرورت په بنیاد باندې ویل چې علم یو ضرورت دی. د پکتیکا د زلزلې په اړه به مو اوریدلې وي، په ټول ولایت کې یوه ښځینه ډاکټره نه پیدا کېده چې دوی هغه خپلې ښځینه ورسته وي. همدغه ځای د ضرورت دی، غټ بل ضرورت شته. سادات صاحب همدغه ځای د ضرورت دی. زه په خپل باندې یو نظر لرم، د یو عالم په حساب باندې، د یو افغان په حساب باندې، د یو عادي فرد په حساب باندې دغه نظر لرم چې کچیر ته هر مشکل موجود وي حد اقل په دغه دولس میاشتو کې ملت ته د دوی یو جواب ورکړي چې یا اقتصادي مشکل دی تر څو ملت د دولت سره همکار شي د نړیوالو نه وغواړي. کچیر ته بل کوم پر مثال فرهنګي مشکل وي هغه حل کیدونکی دی. کچیر ته پر مثال د حجاب موضوع وي هغه قاطی حکومت دی. حکومت باید په یو اعلان سره هر څه اعاده کا. کله چې یو فرمان صادر شي د امیر المؤمنین له خانه هغه باید سبا ته دلته تطبیق شي، ځکه پیغې کې د چا توان نه وي. زه داسې وایم چې که چیرته قاطع فرمان صادر شي او امر وکړه چې سر له سبانه پوهنتونو مکاتبو کې هیڅ استاد یا شاګرد یا محصله بغیر له حجاب نه ونه لیدل شي، زه په دې یقین لرم چې دوی به ټول حجاب مراتوي او حجاب به د دوی د علم د ترقۍ معنی نه ګرځي، خو دا کار هم نه دی شوی. نو زه په دې بنیاد باندې وایم، زه په دې اساس دغه خبره کوم چې تر سیاست په فعلي شرایطو کې امارت ته د علم د بالخص د زنانه یا د اوناسو طبقې د علم د سرنوشت موضوع معلومول د یو اړین کار دی تر څو د ملت د ناراضیتوب چې دی دا تقریبا له منځه یوسي او ملت حد اقل هر که نور هیڅ ارمان او امید نه لري دغه امید خو ورپوره شي. یوه موضوع او بله موضوع تقریبا دغه ده چې امارات پر مثال کله کله بعضو حالاتو کې لکه تاسو ویل د پاکستان په ژبه باندې د وزیر صاحب خبر مطرح کله چې دا خبره هیره نه شي، دا خبره ډیره اړینه ده چې بیا هم دا خبره کوم. کله چې یو څوک پر مثال جواب ونه لري نو خامخا کله کله وایي چې اقتصادي مشکل دی، کله وایي فرهنګي مشکل دی، کله وایي چې پر مثال لکه دیچ پاول کې ویل چې حد اقل موږ په داسې یو میکانیزم باندې کار کوو تر څو ټولو زنانه استادانو او متعلمینو او محصلینو ته د عملی ترتیب حکومتي ډول باندې برابر شي لکه په نورو ملکونو کې، خو حد اقل هغه هم ونه شو. خو زه چې څونه پوهېږم ملت هغه هم نه غواړي،
ملت داسې وایي چې عمله به هم موږ له ځانه ونیسو، خو حداقل دوی اجازت ورکړي. ملت نور غواړي چې بهانې ورته ونه کړي او دوی هغه حقوق ورکړي. تاسو د پکتیکا تقریبا د زلزلې مثال ورکړل. د پکتیکا د زلزلې په مثال کې یقینا چې زه ډېر زیات خفه په دې باندې شولم چې په ټوله پکتیکا کې په هغې ځای کې حداقل یعنی یوه ساحوي ډاکټره نه وه په هغې ځای کې، یا له قندهاره یا له کابله او یا له فرمسال نورو دغسې شهري ولایتونو نه تقریبا هغې ځای ته ډاکټرانې ورغللې چې حداقل هغه په هغې ځای کې یعنی نه شاید د هغې ولایت یا د هغې اطرافي سیمې له اور په وناناتو سره بلد و او نه هم شاید د هغې هغه بعضې تقریبا مجبوریتونه دوی در کولای شو. نو په دې لحاظ دا یو ضرورت دی چې ملت ته ډېره زیاته مننه کوم. سلامت اوسئ جلالي صاحب. د میلمنو خبرې مو واورېدې. د دې تر څنګ لکه څنګه چې موږ او تاسو په دې پوهیږو چې علم په نر او ښځه باندې فرض دی او د پرمختګ ستر عامل هم علم دی، نو ولې تر اوسه پورې دغه څه ته اجازه نه ده ورکړل شوې؟ کله چې په دې پوهیږو چې ټولنې پرمختګ هم په علم سره ترسره کیږي، او بیا اشاره کیږي چې په اطرافو کې ناسم کلتور، آیا دغه لازمه ده چې د ناسم کلتور په بدل کې مونږه د یو چا نه د دوی حق او حقوق واخلو او دا بهانه ورته وکړو؟ غواړم د مولوي صاحب محترم د خبرو په ترڅ باندې یو موضوع ته اشاره وکم. ګورئ، د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم په زمانه کې د عصري علومو سنټرونه نو دا صحیح دی چې هغه وخت کې کچیرته وایي زه مطمئنه یم چې مسلمانان میرمنې به د ټولو نړۍ د یهودیانو څخه نیولې بیا تر یهودو نصاراو کفارو بیدینو تر هر چا څخه به دی مخته وي. کور د هر انسان لپاره د امن ځای دی. د میرمنو لپاره هم په همغه وخت کې په همغه شرایط کې د دې لپاره چې مثلا ځینې مؤمنې میرمنې د منافقینو لخوا ځورول کېدلې او دا موضوع یاده شوه، خو تر څنګ یې مونږ او تاسې د قرآن عظیم شان آیتونه مولوي صاحب خپله ورباندې پوهیږي چې یو خاص دی چې یو مشخص ډلې ته ویل شوی دی، یو عام آیتونه دي چې ټول مسلمانان یا مؤمنینو ته ویل شوی دی، او همغه دوه آیتونه یا درې آیتونه چې بله ورځ ما په خپرونه کې وویل، زه نه غواړم چې دا موضوع ډیره تکراري شي، لیکن د زمر سورت نهم آیت، سورت قلم اول آیت، د سورت علق اول آیت، او همدارنګه زه راځم یو څه نور مثالونه ورته وړاندې کوم. بیبي خدیجه تجاره وه، ډاکټره نه وه، تجاره وه که نه تجارت یې کول. مخکې له اسلام نه یې کول او وروسته هم رسول اکرم صلی الله علیه وسلم ورته نه دي ویلي چې مې کوه. د هغې ټول مال اموال یې په اسلام د اسلام په لاره کې مصرف کړل، خو هغې ته یې نه دي ویلي چې مې کوه. یو خبره د حدیبیې په صلحه کې رسول اکرم صلی الله علیه وسلم خپل د میرمنې څخه، خپل د بیبي څخه مشوره اخلي، او کچیرته هغه نیوی تاسو ته بهتره معلومه و چې د مسلمانانو په زړونو کې هغه کوم شک چې پیدا شوی و، د دوی تر مابین چې هغه کوم اختلاف پیدا شوی و، هغه به نه حلیدل. بل موضوع ده چې د بی بی عائشه چې ډیره کم عمره هم وه، او هغه وخت کې ډیر زیرک و، ډیره باهوش و، او د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم څخه ویل کیږي چې تر ټولو ډیر احادیث د دې څخه روایت شوی دي. د احادیثو حافظه و، حفظ کړی و، اکثریت احادیثو باندې پوهیدل. بی بی فاطمه چې حتی په جنگونو کې هغه مسلمانانو ته یا صحابه و کرام براتلل، حتی د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم د رحلت نه وروسته به د دوی څخه مشورې اخیستلې. یعنی دغه ټول د دې خونه کوي چې د ښځې زده کړه نه په عصري علومو کې او نه په دینی علومو کې کوم عیب دی او منع ده د اسلام له نظره. سیده شرایط به منو، د افغانستان ټولې میرمنې په یو آواز وایي، زه چې د کوم هغه یو تعداد ښځې نمایندګي چې زه کوم د افغانستان څخه، موږ ټول په یو آواز باندې وایو چې حجاب منو، شرایط منو. سیده زم په دې کې راحته یم چې ماته نارینه استاد ونه درېږي تر هغو چې هغه زموږ زنانه مسلکي استادان جوړیږي، تر هغه وخته پورې که نارینه تدریس کوي په یو خاص شرایطو باندې، د هغه څخه وروسته که چېرته ښځینه استادان وي همداسې مونږ هم راحت یو. هغه کوم کلتوري او فرهنګي یا نور د اسلام شرعي مبارک دین په نظر کې نیولو سره، دا یو موضوع. او ستاسو د جواب د سوال په جواب کې زه باید دا ووایم چې ګورئ، مونږ وخت ډیر زیات تلف شو. زمونږ وخت اوس نور هغه د چا خبره، اوس اوبو زمونږ د سا څخه اوچت شوي دي، نه د دې تاوان جبران څوک کولی شي، نه د دې بدیل څوک ورکولی شي، او نه دغه کومې نجونې چې یا خودکشي وکړه، یا مثلا په رواني ناروغیو باندې دوی اخته شول، یا مثلا دغه د دوی فامیلونه چې څومره جګرخونه دي، حتی
زمونږ ځینی همکارانو مسیجونه کړي چې ځینی فامیلونه د دې لپاره چې لورانې مکتب ته لاړ شي نور همسایه هیوادونو ته په کډه باندې تللي دي. د دې سره چې مونږ پوهیږو چې د افغانستان اقتصادي وضعیت څومره خراب دی، ضرب د صفر ده. دی بله موضوع. دریم موضوع ته راځم چې نور دغه لوبې ډېر زیاتې شوې، نور دغه که سیاسي وه که د پاکستان معامله وه که نصاب و خو که هر مشکل و د دوی په نظر، آیا دا د یو حکومت ضعف نه ښکاره کوي چې دوی په یو کال کې د یو عادي مسئلې لپاره دوی د حل لاره پیدا نه کړه؟ ګورئ، په افغانستان کې خلک چیغې وهي، پاسپورتونه مشکل لري، پاسپورتونه په وخت سره نه ورکول کیږي، د دوی تذکری مشکل لري. زمونږ ګورونه د مختلف ولایتونو څخه مسنجر کې راته پیام خی دی چې دغه مسایلو باندې تاسو بس وکړئ، خو متاسفانه هغسې یو خپرونه کې زه نه یم، ګډون مې نه ده کړی چې د هغه لپاره زه آواز اوچت کړم. زمونږ خویندې خپل اولاد خرڅوي، د خپل د زړه ټوټه خرڅوي، زمونږ خوران سوالګري کوي. هغه مشکلاتو لپاره مونږ نور کار وکړو. تاسې هم افغانان یاست، هوتکی صاحب وویل چې مونږ ته دا مهمه نه ده، خصوصا د افغانستان میرمنو ته چې څوک حکومت کوي. اوس چې راغلی یې راشه، حداقل دغه خویندو ته هم تر څنګ ځای ورکړه، د دوی په سر هم لاس تیر کړه. د یو مسلمان کور ودان جلالي صاحب سلامت اوسې، بېرته راګرځم تاسو ته. د سیرت نبوي څخه یو څه استفاده وکړئ چې د افغانستان میرمنې نور د دغه بېچارګۍ او بدبختۍ او د دغه ژړا او مصیبت څخه خلاص شي. کور ودان سلامت اوسې. هوتکی صاحب، یو بل موضوع ته اشاره وشوله چې ممکن د ښوونځیو د نجونو د ښوونځیو دروازې د خاصل تر اوسه پورې تړلې پاتې شوې وي چې یو سیاسي فشار اوسېږي په نړیوالو باندې، یا هم دوی په رسمیت وپیژني. دا هغه ټوکې ته مې پاتې کیږي، وایي چې څوک ووایه او څوک وډار کړه، خو دا خو د خپل ملت سخت فشار لاندې راوستل. ما همیشه زه دا خبره کوم چې ملت حکومت په مثال سره د مور پلار دی، او دا هم د ډېرو مشرانو سپین ږیرو دا چا د خولې اورېدلي. حکومت باید سہولتونه برابر کی زمینه مساعده کی دغه دفعه شم تعلیم ته زمینه مساعده شم کار ته زمینه مساعده شم خپل خلک راولي کنه د کښه دي لار او تخلاص کی دغه دفعه باید چوکاټونه جوړ کی د اسلامي اصول مطابق د کلتور انانات مطابق. بل خبره په دې ځکه کی چې د پد تقریبا چې امارات راغلي دی یو کال یاده فرکی پد یو کال کی نو ګټه دی بیا د نړیوالو څخه چې شو واخ سخونی او پیژندل نو نتیجه نکړه و، نو چې نتیجه نکړه و ما خپل د خپل اولاد مو ولې رغزر کړی دی ته سنی میټینګ نیولې دی و خمه ډبوه مې د دې لپاره چې امسایه و بیرې جیابو ته لیدې سړی و بیرې جی خپل اولادونه نه چپ کړی دی د دې لپاره وخی چې اغه زړه سوی باندې وکي و موږ زرات مو چشې دی دغه شان کګټه کی خو بیا امارات ته مشته وای لکه مولوی صاحب چې مخکې ادوی لري وکړه ته چې جواب وای چې هغه مشته د کنات وای پروانه کې 15 شپه بنور مسله سره وکړه اوس موږ اکل سره کړی دا به حکومت ګنده شي نسته پکې کې وروره چې دا شي نسته عالم یې واکدار یې زمينه مسایده ده د شپږم د اوله سطر شپږم په لیلار خلاصه ده په کتاب کې شته په شریعت کې شته او د پونتون په شریعت کې شته د شپږم تر دولسمه ده په شریعت کې مشکل لري وس نو سړی بار دی ته راځي دا څنګه کتاب په دایو ځای نه راغی په دایو ځای راغی دا یو ځای په دې ځای برابر سو دا نور ځینی خطا سول بیا په دین دغه سیانی تنگ نه دی دغه چې تنگ تروش نه دی دا دین دا دین خورا شته خوشالي خبرې است خورا راحت دین دی دلته چې دا خلګو منل دی دلته چې دا ټول دین دغه د و 15 اسلامي وادونه دی یو چې منل دی په دې کې خوند دی دی دا چا نه دی منل هغه دغه اسلام خوند نه دی کتل دا به دا شان مشتره وخت سي نه دا شان چې مدرسونه غلط کړی نه دی او کسب دوی مثلا که سیاسي فشار وی چې لري په ځکه چې تاسو پر اساس کوم رسمیت په پیژندل شي یا سیاسي فشار راوړي یا پیسې د افغانستان د ملت پیسې امریکا را خوشی کړی دغه د پر نول لارې درست لارې نشته دي چې هغه تایشي القاعده شبکې ته ځای ورنکړل شي ترهګر سره روابط و نه پالل شي ترڅو نړیوال اعتماد وکړي او تاسو پر رسمیت په پیژندل زوام شل لري ستورو د بیا دغه ماسه و وز دغه پاکستان چې د بلچا سره باندې دی یو بل هیواد سره یا ایران باندې د امریکا سره په مثال دا دی وسه د دوی شکر سره باندې نو دی ولې د انجینر مکتبونه نه باندې یا د پونتونونه نه باندې د شوزله نو خو مشکل په دې ځکه چې دا مشکل نشي حلولای وروره دا نه منطق کېدلای شي نه د لایل کېدلای شي موږ دوی ته خواست کوو چې شرعي لار ورته پیدا کړه ژري ورته پیدا کړه کیو ته پیدا کړه داسې چوکاټ ورته جوړ کړه که آینده نور نسلونو ته په میراث کې پاتې شي تا خو ستاده شي مشکل دي جوړ کړی دي جنجال دي راته جوړ کړی دي دا وی مو دي زرات چې چې نه موږ په تاسو خبرې وکړو زرات چې چې نه دا باسو یز زرات نهسته امارات وو د چیرته
وزیر صاحب د مایره په صاحب شخصیت باندې قناعت لرم، ستا په تعلیم باندې قناعت لرم، ستا تقوا به ته لرې قناعت ور باندې لرم، په ټولو شانو یې لرم. مګر دلته نو دغه بیا ولې داسې بند پاتې دي؟ دغه مشکل څه شی دی؟ ولې بند څخه پاتې دي؟ خو هغه حقیقتي جواب ووایه، دا ملت په پوه شي. او که ته سې وایه چې دا ملت دی سرګونګه دی، په هېڅ نه پوهېږي، تا خو اشتباه ده وروره. په خدای هر سړی پوهېږي، امامي پوهېږي، ام ملا پوهېږي. ډېر ملایان دي، غونډې نه وکړې، په دا پکتیا کې ونه وکړله، په دا مزار کې نه وکړې، په دې کابل کې ونه کړلې چې وروره دا شی دې ورېله کې دا مکتبونه ایله کې. دا به تر څه وخته باندې شرعي ممانعت نه لري؟ ودا نه لري. بیا زه ستا څخه پوښتنه کوم وزیر صاحب د معرفه په صحیح عالم یې، په ټول شان ما مخکې وویل، په هغه دې قناعت لرم. کلتور مهم دی که شریعت مهم دی؟ بالکل. تا خپل مشته دا وایست دا دی مولوی صاحب ناست، مولوی صاحب په دې کې ښه وضاحت ورکړي، تر ما په دې باندې په دیني مسایلو باندې دی استاد دی، دی ښه پوهېږي. کلتور مهم دی که دغه مهم دی؟ مشته دین مهم دی، مشته شریعت مهم دی. په شریعت کې اجازه ورکړه، موږ کلتور یې ته څه کوې؟ کلتور یې پرې وشاته، بیا کلتور یې لاره اوسه جوړه کړه. د کلتور و فرهنګ دا شان خو ته اوس ورته برابر کړه چې ته وایه د غرب فرهنګ راغلی دی، هغه ایسته که خپل فرهنګ راوله. که ته وایه چې د بل هېواد فرهنګ راغلی دی، انګریز فرهنګ راغلی دی، و هغه ایسته که ته هغه اسلامي فرهنګ ورته رامخته کړه، چوکاټ چې ورته جوړ کړه. همدغه موضوع غواړم د حقاني صاحب سره پرې بحث وکړم. رښتیا هم څه شی مهم دی حقاني صاحب؟ دلته کلتور یا فرهنګ مهم دی او کله شریعت مهم دی تر څو هغې ته موږ پابند اوسیږو؟ موږ په اسلام کې تقریبا بالخصوص مذهبي خلک یو، به د امام حنیفه مذهب باندې یو څلورو مسایلو نه تقریبا مصادرو نه موږ استفاده کولای شو. قرآن دی، حدیث دی، اجماع دی، قیاس دی. خو په بعضې حالاتو کې بیا د مصالح مرسله په خاطر باندې د عرف نه هم استفاده کولای شو. خو یو څه چې پر مثال هغه اهمیت لري او اولویت لري، هغه دین دی. څه شی چې په قرآن کې وي تقریبا دا موضوع د اناسو د طبقې د علمیت دا لکه لمر داسې ښکاره ده. ما تاسو ته وخته وویل چې هغه خور خور باندې خبرې وکولې، خو خیر موږ د فرضیت حکم ته نشو تللی. یعنی د فرضیت حکم ته هیڅکله نشو تللی. که د فرضیت موضوع ته ځو بیا هلته ډېر نور مسایل مطرح کیږي. خو د ضرورت په بنیاد باندې موږ خبرې کوو چې ضرورت دې څومره دی او څومره اړتیا ده ورته په دې اوسنیو شرایطو کې. که چیرته پر مثال نن په افغانستان کې موږ تکړه ډاکټران یا ډاکټرانې درلودلی، نن به په بارډرونو کې زمونږ مریضان د پاکستاني عسکرو تر لغتې لاندې نه وو. او سخت بې عزتي شروع ده هلته. خو ګورې موږ تاسو وینو، تاسو پوهیږئ بعضې افغانان چې کله د فلسطین باندې د اسرائیلو یهودانو ظلمونه ګوري، هغه ظلمونه، او په بارډرونو کې په افغانانو د پاکستاني عسکرو ظلمونه، دا سره ورته دي، تشبیه مشابه دي، حتی دا ترې بدتره دي. چون دا پاکستان چې د اسلامي ملک دعوه لري، خلک یې مسلمانان دي. یا له یهودو اسرائیلو خو ګیله نشته، هغه خو تقریبا هغه شدید ترین دشمنان د اسلام دي. نو په دې لحاظ باندې دلته مهمه خبره د دین ده چې د ضرورت په اساس باندې نور امارت یارې مجبور مکلف دی په دې باندې. حداقل یو تحصیلي کال لاړ، تعلیمي کال لاړ، یعنی حداقل یو کال یا نه میاشتې یو تعلیمي یا تحصیلي کال. موږ او تاسو درس ویلی یو کال جبران، حتی د یوې ورځې جبران ډېر سخت وي. یو کال تعلیمي کال وروسته پاتې کېدل د داسې یو پسمانده ملک لکه د افغانستان لپاره په علمي لحاظ باندې دا د لسو کلونو پس پاتې کېدلو له نړۍ نه یعنی ډېر خطرناک دی. که موږ تاسو داسې وګورو پر مثال، یعنی په دغه یو کال کې حداقل که چیرته دیر زره خویندې زموږ استاذ له دولسم صنف نه فارغه شي، په مقابل کې هلته دیر زره کسان له پوهنتون نه فارغېږي. په دیر زره کسانو کې حداقل که موږ د مختلفو رشتو کسان ولرو، مسلکي لایقه او د کدرونه ولرو، اکثریت لرو افغانان ماشاءالله ډېر یعنی علمي کدرونه دي، یعنی موږ کولی شو په ډېرو مهمو ځایونو کې له هغې نه استفاده وکوو. یوه خبره دلته امید لرم چې بیا هم په دغه موضوع کې د امارت دغه کومه پریکړه چې اوس یې کړې ده، چې لکه بعضې نورې پریکړې چې کوي چې دا هم له حکمت خالي نه وي، د دې په خاطر باندې امارت بعضې پریکړې د دې په خاطر باندې کوي چې هغه له حکمت ډکې وي. خو امید لرم چې دا پریکړه له حکمت خالي نه وي. حکمت دی یا ما د حکمت نه باید خلک پوه شي، داسې یو حکمت ورکوي چې حداقل حکمت بیا هم د افغانانو د قناعت وړ وي، او دغه د یو کلن خفګان دی واپس خوشاله کېدو باعث او سبب یو ګرځيږي. ډیره زیاته مننه کوم حقاني صاحب کور دی ودان. اغلی جلالي یو بل موضوع چې په اوس کې
معلومیږي د ډیری دولتي ادارو ترمنځ غلطه د مسولینو ترمنځ هم غږیشتون نه لري. وزیر صاحب وایي کلتوري مشکل دی، معین صاحب وایي چې نه په نصاب کې مشکل دی، په داسې حال کې چې همدغه نصاب چې تیرو شلو کلونو کې په افغانستان کې تدریسېدو د اسلامي امارت مخکینی کوم 15 کاله دوره چې وه د هغې یو شمېر همکاران په دغه نصاب کې چې د پوهنې وزارت د نشراتو پخواني رئیس د خبرې ته اشاره وکړه دوی دغه نصاب جوړ کړی دی او نصاب کې چې داسې کوم مشکل اساسي نه لیدل کېږي، دغه نه همغږي د څه د دې لامل شوی دی دوی ترمنځ همغږي شتون ونه لري او پوه نه وي چې حقیقت او واقعیت څه دی؟ سادات صاحب، تر ټولو لوی لامل یې کار اهل کار ته نه سپارل. زه ورباندې خبر یم چې د اول خپله وزارت معرف کې تقریبا نه پوهېږم تر اویا که د اویا نه کم بستونه ټول له منځه تللي دي او بستونه کم شوي دي. زمونږ هغه کادر ځوانونه چې په څلورم بستونو کې کار کول لسانس کسان و، ماستري درلودل یا ماستري نه ده لسانس یې درلودل او کاري تجربه یې درلودل، دا ټول د پوهنې د وزارت څخه جواب شوي دي او دا موضوع دروغ نه ده. خپله د اسلامي امارت رهبران یا هغه مسؤولین کولی شي لاړ شي دا موضوع تعقیب کړي، حتی تاسو کولی شي لاړ شئ ورباندې هغه جوړ کړئ، ګزارش جوړ کړئ. نو کار اهل کار ته نه سپارل. ما په هغه اول وخت کې ویلي وو چې و وروره و اسلامي امارت و وزارت معرف که چیرته ته واقعا وزیر صاحب یې، که چیرته ته علمیت لرې، که چیرته ته واقعا عالم یې، کار اهل کار ته وسپاره. دغه خپل کوم کسان چې مراوستي دي صحیح ده، موږ د عالم احترام لرو، لیکن په وزارت کې په یو مسلکي بست کې د چې هغه مثلا تخنیکی تحلیل ته ضرورت لري، تخنیکی پلان ته ضرورت لري، هغه نشي کولی یو کس چې د مدرسې نه فارغ ده راشي هغه مخته یوسي. اوس د حل لارې د تاسو نه اورم، بیخي وخت پای ته رسېدلی. جلالي صاحب، د شته سرپرست حکومت نه تاسو غوښتنه څه ده چې څه کولی شي تر څو نور ورځ په ورځ باور وکړي خلک هم نور خوابدي کېږي؟ ورته وی ژړل، عذر زارۍ یې ورته وکړې چې پرېږده چې دا زموږ اولادونه ولاړ شي ښوونځیو ته، خو تر نن پورې اجازه نه ده ورکړې. په لنډ ډول که راته ووایي، دوی د نور اجازه ورنه کړي چې ایران زموږ د ځوانانو غوږونه پرې کړي او پاکستان هغه بې عزتي چې زموږ د خویندو ورونو سره کوي هغه کار دې وشي، او دا ټول لامل یې زموږ خپله حکومت دی. نور دې دغه کار ته اجازه ورنه کړي، عذر ورته کوو، دغه پله ورته نیسو، د خپل ځوانانو د ژوند لپاره زه ورنه خیرات غواړم. ګوره، د یو افغان په صفت، د یو مسلمان په صفت زه خپل پوړنې ورته غواړم. دا یو خبره. دوهم خبره، زمونږ هغه کادر ځوانونه چې نن کراچي وني کوي، نن وږي دي، نن بچیانې حتی د خپل د بچي د شیدو پیسې نه لري، هغو ته دې خپله مسؤلیتونه ورکړي، کار د اهل کار ته وسپاري، زمونږ د ځوانانو د مسلکي کسانو څخه د استفاده وکړي. زه مطمئن یم که چېرته کار اهل کار ته وسپارل شي، انشاءالله د دوی میکانیزم پلان هر څه به بیرته ژر ترسره شي. ډېره مننه کوم اغلې جلالي، کور دې ودان، خیر اوسې، سلامت اوسې. یقیني صاحب، د تاسو نه م غواړم د حل لار وپوښتم. په موږ او تاسو کې یو څه دي چې کله چې یو ښځه یا تور سری پړونی درته اچوي او خپل حق کې درته عذر کوي، نور خو باید دغه تلسم نور باید مات شي او اجازه ورکړي شي چې نجونې ولاړې شي. اخر کې زه د یو افغان په صفت باندې د اسلامي امارت نه حداقل یعنی د ټولې کابینې نه تقریبا غوښتنه کوم چې په دې اړه باندې یو نهایي فیصله وکړي او نهایي پریکړه وکړي او ملت هم یو قناعت بخشه جواب ورکړي که چیرته نړۍ دوی په رسمیت نه پیژني یا نړۍ یا امریکا د دوی تقریبا یعنی دغه د افغانانو بیت المال چې کومې کنګل شوې پیسې د نه آزادوي. زما غوښتنه او شخصي نظر دا ده چې اسلامي امارت د نور په افغانستان کې هغه اسلامي قوانین او حدود ناپیس کړي چې په هغې کې د افغانانو خیر وي او افغان ملت ته د هوسایي ورکړي. یوازینی څه چې زه ډېر اهمیت مهم بولم، تر رسمیت پیژندلو نه هم افغانان ته هوسایي ورکول دي. ډېره زیاته مننه کوم. اوتاکي صاحب، لکه څنګه چې مخکې تاسو اشاره هم درلودله، څوک چې کور لري، موټر لري، ځمکه لري، هغه خرڅوي، وایي ګاونډي هېواد ته به ولاړ شم، خیر اقلا دغه کلي ما اینده خو خرابه شوه، دغه اولادونه خو به مې تباه نه شي. د دغه ستونزې د رفع دپاره د امارت نه تاسو غوښتنه څه ده؟ زما غوښتنه د امارت څخه دا ده چې رښتیني خلک، ښه خلک، صادق خلک او مسلکي خلک تا ته ځان سره ونیسه. دا ټول نه دی جمهوریت سره خیښي درلوده، نه دوستي درلودله، حکومتونه د ځي و راځي، د ملتونه پاته کېږي. دا په اعتماد کې واخله، خو بد خلک مه اخله. امارت که په تا کې بد سړی دي چیم وباسه، توکل پر هغه الله وکړه چې پرون دې پر کړی و، نن یې هم پر وکړه. او بل رابسو د نجونو مکاتبو خبرو ته، د نجونو مکاتبو خبرو ته دا چې ته لاره ورته پیدا کړه، ولې بانې جوړه یې ورته، ولې دغه شان یو رد و بدل جوابونه سره وایو چې وای دا مشکل دی، بل وای کلتور دی،
بلوای څنګه دی ولې د پاکستان پر خبرو باندې ټاپې وخو ولې ځان ته داسې خبرې پیدا کړو خپل په ملت کې چې هغه وایي پرون عمران خان کړی و نن زموږ وزیر وکړه موږ نارې وخلې چې دا د پاکستان کیسه ده دا د پاکستان خبره ولې ځان ته خبرې جوړې وروره ضرورت یې څه شی دی توکل پر الله وکړه مې د رسمیتو په خاطر کوه پرون دې توکل پر الله و نن یې وکړه من د خپل ملت ته سزا یې ورکوه دا مظلومان دي دا بیچارهګان دي دیو ته یې سهولت برابر کړه دیو ته دا شی برابر کړه چې پاتېپینې په ایران کې څوک غوږونه پرېږدي نه په پاکستان نه بل څه وکړي دا زموږ مخالفین خلک دي هغه ناستې و دغه ته چې دغز راولي بس چې بالا د خدای پر ریاض په دې خلکو باندې وسیله وکړي رحم وکړي که نر دی که ښځه خیر سي چې فرانک کې راسره ګډون وکړو هغه جاري له تاسو څخه مننه قدرمن لیدونکو له تاسو څخه نړۍ مننه تر بیا د خدای په امان.